بسم الله الرحمن الرحیم. اکسس ترازو نن کار کوو په ایکسټرنل ډیټا کې. ایکسټرنل ډیټا مطلب بهرنی باندې ډیټا. ښه ایکسپورټ کولای هم سي، امپورټ کولای هم سي. ایکسپورټ مطلب ویلېږه بل پروګرام ته، امپورټ له بل پروګرام نه راوړه. فرض کړه زه دغه ټیبل چې کوم د ایکسل سټوډنټس دا غواړم چې یا ټیبل 1 وړل غواړم ایکسل پروګرام ته یا د نوټ پیډ یو فایل ته. ایکزامپل بل پروګرام ده، پی ډی اف تم تر جوړوي. زه راځم ول ایکسل ته وړم، دی باندې به کلیک کړم، یا څه نوم ورکم ایکسل ته، ورته هم دا چیرته جوړي په ډاکومنټس فولډر کې به تسیب کی. که ځای بدلې براوس باندې به کلیک بل ځای به ورته انتخاب کړم، ورته چې دغه ځای صحیح ده. او فارمیټ به شي 2010 کنه 2003 یا دغه نه زاړه مستب ورته چې دغه صحیح ده. export data with formatting and layout. formatting هم سره ویس. formatting مطلب دا سټایل دی کور کړی. او دا کوم صفال کې چې راخلاص هم کچې کله ایکسپورټ پوره سي الته ته ورسي کې دغه ټیبل بیا چې وکا راخلاص هم کا. اوکې ډایرکټ پکسل کې دته اولیکلز کلوز. بل په دې کې کولای شي نوټ پیډ یو فایل ته ویسي. هلته به داسې شی تر جوړ کړي. نوټ پیډ کې هم راغلی نه کنه. دغه رقم چې دا به دې کې ایکزامل فایل دا پی ډی اف دا ایمیل کې لیکلی سي. بل ایکسس یو فایل ته وړلی سي، ډیټابیس ته ورډ میل مرج ته وړلی سي، د ورډ یو فایل ته وړلی سي. زه ورډ ته وړم، نور هم ډېر دی کې ورډ ته درته وړم، ورته چې بس صحیح ده چې کله ورسېږي بیا راخلاص کړه. ښه ورډ پیډ ده، ورډ پیډ ما خلکو ورده ګوره ورډ پیډ ته راغله. همدا رقم پی ډی اف ته وړم، چیرته ته سیو کوم ته چې په ډیسکټاپ دا ډاکومنټ صحیح ده. پبلش اتومات خو ټیبل هم دلته انتخاب ده که فکر وکړي، بلکې انتخاب کې بیا بل یې وړي بیرته یې که راوړې تر نو ایکسل نه که راوړې دی باندې به کلیک چیرته د فایل به انتخاب کې لږ مخکې ما ویوړ د ټیبل 1 په نوم باندې یا ټیبل 2 کې چې دا زه ګورم ټیبل 2 ده که نه ښیم چې دا راوړه. ښه import the source data into a new table in the current database. نوی ټیبل ته ویوسي که نه یې کولی شي چې بل یو ټیبل ورته انتخاب کړي چې هغه سره شامل کړه، ورته چې نوی ټیبل ته یې راوړه. link to the data source by creating a linked table. اړیکه غواړي که نه یې غواړي، ته نه اړیکه نه غواړه. اوکې به یې کې دا آی ډي ده صحیح شوه، که غلط وي بیا به بدلی ورته له دې ځای دا آی ډي نه ده بله ده. نیکسټ کا لیټ اکسس ایډ پرایمري کی. پرایمري کی ورکوي که نه یې ورکوي، ورته چې بس پرایمري کی به زه درته انتخاب کړم، آی ډي صحیح ده. نیکسټ او فینش که ټیبل 2 په نوم باندې به دلته جوړ شي. دغه ده د ایکسل نوم ډایرکټ دلته راوړه. بیا له ایکسس نه یې راوړی سي، بل ایکسس نه کوم فایل نه یې راوړی. ګورو موږ سره ایکسس الفلا ایډمیشنز ډیټابیس د دې کې نسته شي، ورته هم چې د آر جی ایم لیست نه یې راوړه. اوکې او امپورټ ټیبل کیوریز هر یو شی ته راوړه، لینک مه جوړوه. اوکې ښه دې نه چې راوړې اوس ټیبل ته راوړې، کیوري ته راوړې، فارم ته راوړې، ورته هم چې ما ته ته دغه ته راوړه. اوکې هلته وګوره دلته راکاپي سي او ډي بي سي ډیټابیس ټیکسټ فایل نوټ پیډ کې لیکل کړي غنم راوړلی شي، نور پروګرامونه هم راوړلی شي. ایمیل لیږلی سي سره سره مینیج ریپلایز دلته کې جواب څوک درکوي د ایمیل هغه هم